بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به خیر موږ په یو بل ټاپک باندې خبرې کوو. cDNA لایبرری. د دې سی مطلب دی کمپلیمنټری. کمپلیمنټری وایز تاسو مخکې په کوم DNA لایبرری. د دې مطلب دا دی چې موږ به ځان له وځ د یو لایبرری جوړو د جین چې په جین کې چې کوم پالتو یې هغه به موږ درې کوو. ګوره دې خو ګورئ لکه سپوز دا زموږ سره خلیه ده. په دې خلیه کې دا نیوکلس دی، په دې نیوکلس کې دا کروموسوم دی. دا کروموسوم بار تر راوسته کنه د دې کروموسوم بیا موږ وځو خورم کو ډي ان اے دی کنه نو دې ډي ان اے موږ یو خاص علاقه راوخلو مطلب جین پرس کې دا جین دی ټیک ده نو دا جین ما الته جوړ کړی دی لکه د دې جین زموږ سره دا سوی سی دی په دې جین کې یو پروموټر پاوله کې او په اخر کې ټرمینیټر ټیک ده او دین علاوه پکې دوی سیو نوري یو د انټران بل اگزان انټران اگزان دلته کې زموږ اصل د کار شی په دې جین کې څوک دی هغه اگزان دی فرض کړه دا اگزان او دا اگزان په دې کې زموږ سره د پروموټر د انټران او د ټرمینیټر ضرورت نشته دا ته موږ اوس طریقول غواړو ګوره په جینوم لایبرری کې چې کوم لایبرری موږ جوړ کړل نو زموږ سره پکې دا ګن پروت دی مطلب پزول شي نه اوس موږ یو کلی یو سیمپل یو ورکوټ شان لایبرری جوړو هغه بل جینوم لایبرری کې دا سامان دی دا وایي اوس موږ په cDNA لایبرری کې درې کوو د دې مقصد سره دی cDNA لایبرری مقصد ما تاسو وایي چې په دې لایبرری کې موږ په زور شي نه درکو لکه زه تاسو له مثال درکوم لکه فرض کړئ یو کمره د پاک کمره کې صرف ستاسو د خوښې سو کتابونه دي او دا کتابونو سره نور څه پالتو شي نه براته دي لکه ستانه کې کتاب اخواري خو ګډوډ دي نه معلومیږي په بګرانه معلومیږي نو دا پالتو شي دي کمرې نه وباسه ختم نو په دې وجه موږ دا لایبرری لګ ځان لوړ کو مطلب یو محدود لایبرری وځانه جوړو نو په دې کې به اوس څنګه چل کو دا لایبرری به څنګه تیارو ګورې دي تا یک بل پرس کې د موږ سره خلیه ده په دې خلیه کې د نیوکلیس دا کروموسوم دی خان دا هم ته پته ده چې د په خلیه کې چې کوم دا کروموسوم دی کروموسوم نه زموږ څه شي جوړیږي میسنجر ار ان اے جوړیږي کنه لکه میسنجر ار ان اے څنګه جوړیږي مطلب جین ایکسپریشن باندې خبره کړل دا پرس کې زموږ سره یو د ډي ان اے علاقه ده ټیک ده او دینه زموږ سره څه جوړیږي دا نه جوړیږي میسنجر ار ان اے دا به میسنجر ار ان اے جوړیږي نو موږ ځان او میسنجر ار ان اے د دې سره راغی بار ته دا سره شمال کلی دا میسنجر ار ان اے د دې میسنجر ار ان اے موږ ځان له cDNA لایبرری جوړو څنګه به جوړیږي ګورئ په دې خله کې مطلب دا ډېر میسنجر ار ان اے اوس یو خبره واورئ موږ په خله کې ار ان اے په درې قسمه باندې یو ته موږ میسنجر ار ان اے وایو یو ته ټرانسفر ار ان اے وایو یو ته رایبوسومل ار ان اے وایو رایبوسومل ار ان اے مطلب په دغه کې استعمالي په رایبوسوم کې او ټرانسفر ار ان اے او په دې میسنجر ار ان اے کې اوس موږ څنګه فرق کوو ګوره موږ په ټرانسفر او په میسنجر ار ان اے کې فرق دا کوو چې په میسنجر ار ان اے کې به اخیری ته دا فول ایټل لګیدلی فول ایټل مطلب چې ډیر شي اډنین ولګیدلی دا موږ په شاته په یو چپټر کې دا خبرې کړلې په ډیټیل باندې نو چې دا لګیدلی موږ ته پته لګي چې دا موږ سره دی میسنجر ار ان اے ټیک ته موږ ځنه د میسنجر ار ان اے څه شی جوړوم ځانه به ډي ان اے جوړوم ډي ان اے به څنګه جوړیږي بهر حالت موږ سره میسنجر ار ان اے د نیوکلیوټاید ته پکې وګورئ سایټوسین ګوانین اډنین او یوراسیل دلته اوس دا خبره واورئ په ار ان اے کې به همیشه یوراسیل لګیدلی د تایمین په تایمین به په ار ان اے کې نه په ار ان اے کې بس وګي یوراسیل بیا اډنین ګوانین دا لګیدلی دی په اخر کې فول ټیل ای پکې لګیدلی دا موږ ځانه مطلب میسنجر ار ان اے واغس دینه موږ اوس ځانه جوړو ډي ان اے نو دې ته چې مخامخ کوم ډي ان اے اوس موږ جوړو لکه دا ډي ان اے موږ جوړ کړل نو دې ډي ان اے ته موږ کمپلیمنټري ډي ان اے وایو کمپلیمنټري ډي ان اے دا ډي ان اے لکه دا زموږ سره دا بردار سټرین د چا دی دا د میسنجر ار ان اے دی کنه او دا زموږ سره څوک دی دا زموږ سره دی ډي ان اے کلیر نو دې ډي ان اے ته موږ کمپلیمنټري ډي ان اے وایو کمپلیمنټري ډي ان اے مطلب دا دی چې د اپوزټ سایډ چې کوم دغه جوړي دا سټرین هغه دی بالکل اپوزټ مطلب دا دی چې سی ته به جی لګي جی ته به سی لګي ای ته به ټي لګي ای ته به ټي یو ته به ای لګي داسې به لګي که نه دې موږ کمپلیمنټري وایو دا خبره خو شوه نو چې اوس موږ د میسنجر ار ان اے ځان له کمپلیمنټري ډي ان اے جوړو دې لپاره خو سامان پکار دی که نه سامان هغه زوړ سامان دی مطلب سامانونو کې یو دی ډي ان ټي پي ایس دا وایي بل یو انزایم د ریورس ټرانسکرپټیز انزایم ګوره چې کله د میسنجر ار ان اے ته اوس ډي ان اے جوړې د هغه لپاره خصوصي انزایم پکار یو د هغه انزایم نوم دی ریورس ټرانسکرپټیز انزایم دا بوله پیدا کړي فرایمر بوله پیدا کړي او بل یو انزایم دی آر ان ایس ایچ دا یو بل انزایم دی بهر دا زموږ سره سامان دی د
میسنجر آر ان اے د ډي ان اے جوړولو لپاره کمپلیمنټري ډي ان اے جوړولو لپاره. اوس چې کله اوس موږ دغه جوړو د ډبل سټرین جوړو د بدله پرایمر پکاري کنه هغه پرایمر څنګه پرایمري لکه دې ډنې ته به همیشه څه شی لګي هغه موږ ته پته راغله تایمین ٹھیک ده تایمین سے دا زموږ سره شو یو پرایمر ٹھیک ده دا زموږ سره پرایمر دا پرایمر دلته ولګي دلته کې به اوس دې پرایمر پسې به دلته انزایم ولګي کوم انزایم به ولګي دا انزایم دی ریورس ټرانسکرپټیز انزایم دا به ولګي دا ریورس ټرانسکرپټیز انزایم دا ډي ان ټي فیز چې کومه دلته کې یوراسیل ته اوس مخامخ څوک لګي هغه موږ ته پته لګي یوراسیل ته اوس ایډنین به لګي ګوانین ته به سایټوسین لګي او ایډنین ته به تایمین یوراسیل ته به ایډنین داسې ګوانین او جی ته به سایټوسین ا ته به تایمین یو ته به ایډنین ایډنین ته به تایمین ایډنین ته به تایمین داسې به جوړېږي کنه دا به څوک جوړوي دا به دا انزایم داسې جوړوي ټیک ده داسې به دا جوړ شي او دلته کې به ګوانین ته به سایټوسین او سایټوسین ته به ګوانین دا به ولګي دا یې جوړ کړو دا چې جوړ شو نو اوس دا دلته کې ما بیا داسې جوړ کړی دی دا بر سټرین وکړي زموږ سره چا دی دا بر سټرین دا زموږ سره دی د آر ان اے میسنجر آر ان اے سټرین دی او دا لاندې پسې کمپلیمنټري ډي ان اے سټرین جوړ شو نه دا نو اوس موږ ځان له مطلب پوره ډي ان اے جوړو چې اوس موږ ځان له پوره ډي ان اے جوړو چې پوره ډي ان اے جوړ لپاره به دا آر ان اے دا سټرین دا ختمو دا چې ختمینو ته به ځای به ځای مات کی دا به څوک مات کی آر ان اے ایچ دا انزایم دا براشي او دا او ځای مات کی دسه کمپلیټ ونه ماتو ځای ماتو نو چې ماتو نو دا کومه ټوکړې چې موږ ته پاتې شي د میسنجر آر ان اے دا موږ سره په تور پرایمر کار کوي چې پرایمر کار کوي دې پسې ودی خو دا ډي ان اے جوړ شي دې پسې بل ډي ان اے جوړ شي دسه دا به جوړي دا جوړيږي دسه بیا په اخیره کې دا کومه پرایمري نه دي دا موږ په ډي ان اے ریپلیکیشن کې دا خبرې کړې دا به هم درې شي ٹھیک ده چې دا درې شي نو دې په پسو لګي ډي ان اے بو لګي ګندا دا ستاسو یو کمپلیټ ډي ان اے دار تیار شو ٹھیک ده دا ډي ان اے بس دلته شو کوم دا پرس کې دا زموږ سره کوم ډي ان اے چې هغه تعالی تیار شو اوس دا داسې ډي ان اے چې په دې کې ستاسو پکې دا پالتو شي نه نشته پروموټر انټران ټرمینیټر دا پکې نشته چې دا ستاسو یو فیور ډي ان اے تیار شو فیور ډي ان اے دې موږ کمپلیمنټري ډي ان اے وایو په دې ماته څه پیږي نو دا ډي ان اے راواخله او هغه قصه اوس وکړه کوم چې تاسو مطلب کوم جینوم کې کوله جینوم لایبرری کې لکه پلازمیډ کې به اوس دا ډي ان اے فټ کې کنه دا پرس کا پلازمیډ دی او دا پکې موږ دا ډي ان اے فټ کو دا فیور ډي ان اے کې فټ کو نو اوس دا پلازمیډ بیا موږ بکټیریا دنګو بکټیریا به موږ یو میډیم ته دنګ کو هغه بکټیریا په هغه میډیم کې خپل بچی سیوا کوي نو موږ لا دلته کې دی بکټیریا کې چې کوم ډي ان اے دلته کې فیور ډي ان اے دی ګوره د دې کمپلیمنټري ډي ان اے مقصد څه دی چې بس موږ د ډي ان اے د کروموسوم څخه کم د ډي ان اے څخه پالتو کوم علاقه هغه د درشونو د فیور ډي ان اے دی په دې کې مطلب نه پروموټر شته نه پکې ټرمینیټر شته او نه پکې انټران شته دې کې بس صرف تاسو هغه جین در سره هغه لایبرری د جینو چې په دې کې بس صرف مطلب هغه جین پروتین تیارول چې پالتو شي نه دی وته خو دا اوس یا ساتي چې لکه دا سی ډي ان اے لایبرری موږ د چا جوړول شو موږ خو خو په دوه قسمه باندې نه کنه یو د فروکوریاټ یو د یوکوریاټ دا موږ د یوکوریاټ جوړول ځکه په یوکوریاټ کې اوس دا پالتو شي نه پالتو نه دي دا موږ له پکار دي نارمل خو موږ لایبرری جوړو په لایبرری کې موږ دا شي نه کم از کم درې کوو ځکه چې موږ ته په لایبرری کې د دې ضرورت نشته موږ ته جست د کوډینګ ایسی مطلب ضرورت دی ټیک ده خدا زموږ سره نن ټاپک شو د سی ډي ان اے لایبرری په اړه کې سی ډي ان اے لایبرری دی ته وایي چې په دې کې موږ د میسنجر آر ان اے نه یو ډي ان اے ځان جوړو کمپلیمنټري ډي ان اے لایبرری دا موږ جوړول د دې مقصد څه دی ځکه چې موږ په جین کې ایکسترا د څه شي نه دي چې 40 دا جین چې موږ نه لري پکار هغه په دې لایبرری کې موږ ځان نه ساتو چې نه ساتو به دې درې کوم نو څنګه به درې کوم نو دلته بیا موږ دا ډي ان اے رسونه جوړو د میسنجر آر ان اے خو صرف د جین چې کوم ایسه کاپی شو دا هغه د کنه پروتین جوړول لایسه نور خو نه کاپی دا نه کاپی کی دا نه کاپی کی دا نه کاپی کی چې دا نه کاپی کی دا میسنجر آر ان اے موږ راغسته دی دا پرس کې دا سیکوینس دی دا اوس یا ساتي چې په آر ان اے کې به یوراسیل لګیدلې د تایمین په ځای ټیک ده بیا به مطلب میسنجر آر ان اے په پیجنو څنګه د میسنجر آر ان اے په دې پیجن چې په اخره کې دا ټیل لګیدل فولي ایټل ډیر چې اډنین به لګیدل مطلب دې موږ فولي ایټل وایو بس دا میسنجر آر ان اے د ریورس ټرانسکرپټیز انزایم مدد سره په دلته کې اوله دا ول کې پرایمر بسنګ لګي د دې اډنین رنګ د مخامخ تایمین ولګي دا موږ سره پرایمر کار کوي
دلته په ولې کې بیا ریورس ټرانسکرپټیز انزایم په دې په بیا دا سټرین نشي جوړ شي چې دا جوړ شو نو مطلب اوس زموږ سره پکې دا بر سټرین د آر ان اے دی او دا لاندې ډي ان اے دی کمپلیمنټري ډي ان اے دی دا ټیک ده کمپلیمنټري ډي ان اے دی نو اوس موږ د آر ان اے د ایسه درکو دا نو دې نه چې اوس موږ دا درکو نو دا ځې په ځې به دا مات شي هغه ته درې شو میسنجرانه دې درې شو بیا اوس واپس دا ډي ان اے جوړ شو ټیک ده دا موږ یو پیور ډي ان اے دی دلته پکې دا یاد ساتئ چې دلته کې چې کله بیا دا جوړیږي نو یو په ځای به پکې ټي لګي یو په ځای ټي دا اوس د ډي ان اے سره کنه دا خبره پکې یاد ساتئ نو دا زموږ سره د پیور ډي ان اے د پیور ډي ان اے پلازمیډ کې ولګو هغه شان لایبرری بدلې جوړې کی نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شئ بیا به خیر ملاقات کی تھینک یو الله حافظ